سي لارا د سنسان چې ګیر چا پیره پکې نه کور ښکاریږي نه پکې انسان ښکاریږي سي پونه بوټي دی مونږ یو بس روان یو او جرسیانې تقسیمول څه ګران نه دي یا ستاسو پیسې لګول خو هغه ډیزروینګ خلکو ته رسول او د مستحقو نه مستحق معلومول او هغو پسې ځان رسول دا ډیر ګران کار دی صحیح ده نو بس په دې لارو په دې خټانو او په دې ګټو باندې ورخیجو خو چې ځان مستحق خلکو ته ورسوو.